بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د ارشاد الصرف 29 نمبر درس دی. په نن درس کې به ان شاء الله موږ د نفي مجهول مؤکد بلن ناصبه وایو. نفي تاکید بلن مجهول به وایو ان شاء الله. دینه مخکې موږ نفي تاکید بلن هم ویلو او معروف هم ویلو. معلوم چې فاعل معلومو. اوس په نفي تاکید بلن وایو خو مجهول به چې هغه فاعل به معلوم نه وي. نو موږ اوماغه د نفي تاکید بلن معلوم صيغه لیکلي دي. د دې نه به موږ د مجهول صيغه جوړو. نو دا اصل کې د یضربو د واحد مذکر غایب صيغه ده. یضربو د دې لاندې وجه نه دا یضربا دي. ٹھیک شو. نو دا یضربو چې دی یضربو نو د دې مونږه به د نه چې کله مونږه مجهول جوړو دا اوس د معروف صيغه ده. یضربو معنی راغی یو سره وخل کوي یا به وکي. ٹھیک شو. د دې لاندې معنی ور سره لانه کو. د یضربو معنی راغی یو سره وخل کوي یا به وکي. د دې نه مجهول جوړو چې هغه یو سره به وخل کیږي یا به وخل شي. مخکې باغه وخل کول اوس په دا وخل کیږي. هغه یو سره به وخل کیږي یا به وخل شي. یضرب معنا راغی یو سره په خپل وخل کوي یا به وخل وکي. او د یضرب معنا راغی یو سره وخل کیږي یا به وخل شي. دا یا چې په شروع کې د دې علامت مضارع وي. نو علامت مضارع ضمه ورکی. ٹھیک شو. او د اخیری حرف نه مخکې به زبر ورکی. چې زیر وی اوم به زبر کی او کو پیش وی بیا به زبر کی. نو یضربون یضربو شو. یضربون یضربو. نو په دې اوله صيغه کې چې کوم علامت مضارع لم پیش ورکو او د اخیری بعد اخیری حرف باندې او د اخیری حرف نه مخکې را ده. د اخیری حرف د بعد مخکې را له په ټولو صيغو کې وسول لسوانو صيغو کې زبر ورکو. په دې باندې بس زیری هغه به موږ ټول باندې زبر کو. او علامت مضارع یا تا الف او نون په دې باندې موږ زبر لګو. علامت مضارع د صيغې په شروع کې راځي. اول علامت مضارع وي بیا پس دوا درابه دا فعل وي. نو اوس موږ په مخکې به وي یضربو هغه یو سړی وخل کوي یا به وخلی شي. نو بیا به موږ لن داخل کو. هغه یو سړی به هرګز وخل نه کوي یا به ونه وخلی شي. اوس یضربو دی هغه یو سړی وخلی کېږي یا به وخلی شي. لن پې داخلو نو د اخري حرف باندې پیش یا به زبر کی. نو لن یضرب هغه یو سړی به هرګز نه وخلی کېږي. دا لن چې دی دا د حال معنی ختم کړي د فعل مضارع نه او مستقبل سره خاص کی. او دا د مجهول صيغه ده. نو اوس په دا سره هرگز نه وخل کیږي. مخکې به د هرگز وخل نه کول اوس په دا هرگز نه وخل کیږي. نو لن یضرب هغه یو سره به هرگز نه وخل کیږي. هغه یو سره به هرگز نه وخل کیږي په راتلونکي زمانہ کې په مستقبل کې یعنی راتلونکي وخت کې. ٹھیک شو. د حال هغه معنی ته اوس ختم شو. اوس ګورئ تسنیه مذکر غایب دا یضربانی د لن د وجه نم دا تسنیه غنون ختم کو. دا لن نون اعرابي ختمي. نو لن یضربا شو. لن یضربا هغه دواړه سړي به هرگز وخل نه کوي یا به وخل نه کوي. اوس موږ وایو چې هغه دواړه سړي به هرگز نه وخل کیږي. ٹھیک شو. لن یضربا معنی را هغه دواړه سړي به هرگز نه وخل کیږي په راتلونکي وخت کې. او زما چې لن یضربا معنی را هغه دواړه سړي به هرگز وخل نه کوي. لن یضربا معنی را هغه دواړه سړي به هرگز وخل نه کوي. لن یضربا هغه دواړه سړي به هرگز وخل نه کوي. زه د دې مجهول جوړوم چې هغه دواړه سړي هرگز نه وخل کیږي. نو علامت مضارع له پیش ورکی او د اخیری حرف بعد د دې مخکې را له زبر ورکی. نو لن یضربا هغه دواړه سړي به هرگز نه وخل کیږي. هغه دواړه سړي به هرگز نه وهل کیږي په راتلونکي وخت کې. ٹھیک شو. لن یضربو معنی را هغه ټول سړي به هرگز وخل نه کوي. او لن یضربو هغه ټول سړي به هرگز نه وخل کیږي. علامت مضارع له ضمه ورکا او د را له زبر ورکا. په اوله صيغه کې چې را له زبر ورکړي نو ټول صيغو کې به اوس را له زبر ورکړي. نو لن یضربو د لن یضربو معنی هغه ټول سړي به هرگز وخل نه کوي. او د لن یضربو معنی هغه ټول سړي به هرگز نه وخل کیږي. دا اوس د مجهول صيغه شو. فاعل معلوم نه دی. هغه ټول سړي به هرگز یا بالکل نه وهل کیږي په راتلونکي وخت کې. دا لن چې دی دا د صيغې معنی مستقبل سره خاص کی راتلونکي وخت سره خاص کی. نو لن یضرب هغه یو سړی به هرگز نه وخل کیږي. لن یضرب هغه دوه سړي به هرگز نه وخل کیږي. لن یضربو اټول سړي به هرگز نه وخل کیږي. لن یضرب هغه یو سړی به هرگز نه وخل کیږي. لن یضرب هغه دوه سړي به هرگز نه وخل کیږي. لن یضربو اټول سړي به هرگز نه وخل کیږي. اوس د واحد مؤنث غایب صيغه لن تضرب هغه یو خزه به هرگز وخل نه کوي.
هغه ښځه به وخل نه کوي. اوس مونږ وایو چې دا ښځه به نه وخلی کېږي، نو دا به مونږ علامت مضارع تا له به پیش ورکړي او دې را له به زبر ورکړي. لن تضربه معنا ده هغه یوه ښځه به هرګز نه وخلی کېږي، هغه یوه ښځه به هرګز نه وخلی کېږي په راتلونکي وخت کې. دا لن چې دی دا فعل مضارع باندې لګي معنا مستقبل څخه خاص کوي. لن تضربه معنا ده هغه دواړه ښځې به هرګز وخل نه کوي. اوس دې مجهول جوړو، لن تضربه هغه دواړه ښځې به هرګز نه وخلی کېږي، علامت مضارع له پیش ورکړه او دې را له زبر ورکړه. لن تضربه دا د مجهول صيغه شوه، هغه دواړه ښځې به هرګز نه وخلی کېږي، هغه دواړه ښځې به هرګز نه وهلی کېږي، هغه دواړه ښځې به هرګز نه وهلی کېږي. لن یضربن معنا ده هغه ټولې ښځې به هرګز وخل نه کوي. اوس په مجهول کې د دې مونږ صرف علامت مضارع له ضمه ورکړو او دې را له به زبر ورکړو. لن یضربن هغه ټولې ښځې به هرګز وخل نه کوي، او لن یضربن هغه ټولې ښځې به هرګز نه وخلی کېږي، هغه ټولې ښځې به هرګز نه وهلی کېږي، هغه ټولې ښځې به هرګز نه وهلی کېږي. نو دا درې صیغې د مؤنث غایب شوې. د اول درې صیغې د مذکر غایب وي، لن یضربه، لن یضربا، لن یضربو، لن تضربه، لن تضربا، لن یضربنا، دا درې د مؤنث غایب شوې. دا درې د مذکر حاضر دي. لن تضربه معنا ده ته به هرګز وخل نه کوې. اوس دې مجهول جوړو، علامت مضارع تا له به زبر ورکړي، ضمه ورکړي او دې را له به زبر ورکړي. لن تضربه معنا ده ته به هرګز وخل نه کوې. لن تضربه معنا ده ته به هرګز نه وخلی کېږي. اوس په ته نه وخلی کېږي، مخکې به تا وخل نه کول، اوس په ته نه وخلی کېږي. نو لن تضربه ته به هرګز نه وخلی کېږي، او لن تضربه ته به هرګز وخل نه کوې. لن تضربه ته به هرګز وخل نه کوې، او لن تضربه ته به هرګز نه وخلی کېږي، ته به هرګز نه وهلی کېږي په راتلونکي وخت کې. نو دا اوس د مجهول صیغه شوه. دې نه مخکې دا لن تضربه، ګورئ دا لن تضربه علامت مضارع چې زبر وي نو داسې صیغه وي، لن تضربه. نو د دې معنا ده ته به هرګز وهل نه کوې. ٹھیک شو؟ نو دا د معلوم صيغه ده، دا څه شی ده؟ د معلوم صيغه ده. معلوم دې کې فاعل ته، اوس په دې کې فاعل بل څوک دی، وخل بل څوک کوي، خو ته پکې بیا نائب فاعل یا ته پکې مفعول یې. ته وخل نه خورې، د چا نه وخل نه خورې هغه معلوم نه دی. څوک چې وخل کوي معلوم نه دی، خو ته به وخل نه خورې، ته به نه وخلی کېږي. نو لن تضربه معنا ده، لن تضربه معنا ده ته به هرګز وخل نه کوې، او لن تضربه معنا ده ته به هرګز نه وخلی کېږي، ته به هرګز نه وخلی کېږي. اوس په ته وال نه خورې، په لن تضربه کې تا وخل نه کول، او په لن تضربه کې ته نه وخلی کېږي. اوس لن تضربه معنا ده تاسو دواړه به هرګز نه وخلی کېږئ، او لن تضربه مجهولي کا تضربه تاسو دواړه به هرګز نه وخلی کېږئ، تاسو دواړه به هرګز نه وهلی کېږئ، تاسو دواړه به هرګز نه وخلی کېږئ. ٹھیک شو؟ لن تضربو تاسو ټول به هرګز وخل نه کوئ، او لن تضربو د علامت مضارع له ضمه ورکړه او د را له زبر ورکړه. لن تضربو دا د مجهول صيغه شوه، لن تضربو دا معلوم صيغه وه، د معلوم فاعل معلوم، او لن تضربو دا د مجهول صيغه وه، فاعل نامعلومه دی، نو لن تضربو معنا ده تاسو ټول سړي به هرګز نه وخلی کېږئ، تاسو به هرګز نه وخلی کېږئ. دا ټولو سړو ته وایي، مذکر ته، تاسو ټول به هرګز نه وخلی کېږئ. ٹھیک شو؟ لن تضربه، لن تضربا، لن تضربو، لن تضربه، لن تضربا، لن تضربو، لن تضربه، لن تضربا، لن تضربو. دې نه مخکې درس کې مونږ ویلو چې دا څه صیغې داسې دي چې هغې اخره کې پیش وي، نو هغې له به دا لن زبر ورکوي، او چې د کومو صیغو اخره کې نون اعرابي وي، اووه صیغې دي، د هغې نه به نون اعرابي غورځوي. د پیش والا 5 صیغې دي او د نون اعرابي والا 9 صیغې دي. نو دې 12 صیغو کې دا لن چې دی عمل کوي، او 2 صیغې د جمع مؤنث صیغې دي، یو د یضربنا او بل تضربنا، یضربنا او تضربنا.
یضربنا جمع مؤنث غائب، تضربنا جمع مؤنث حاضر. دې کې دا لن اس عمل نشي کولای او نور دي دولس صيغو کې عمل کولای شي. پنځه پیش والا صيغه یې له زبر وکړي او نون اعرابي والا صيغه دي هغه له نون اعرابي ختمي. اوس تضربي دي لن تضربي یوې ښځې ته وایي ته به هرګز وخل نه کې، ته به وخل نه کې. اوس په دې نه موږ مجهول جوړ کړو. لن تضربي علامت مضارع له پیش ورکړي دی را له زبر ورکړي. لن تضربي معنی نه ته به هرگز نه وهل کېږي، ته به هرگز نه وهل کېږي. او لن تضربا معنی نه تاسو دواړه ښځې به هرگز وخل نه کوئ. لن تضربا علامت مضارع له پیش ورکړه دی را له زبر ورکړه. لن تضربا تاسو دواړه ښځې به هرگز نه وهل کېږئ، تاسو به هرگز نه وهل کېږئ، تاسو دواړه به هرگز نه وهل کېږئ. لن تضربن معنی ده تاسو ټولې ښځې به هرگز وخل نه کوئ، تاسو به وخل نه کوئ. او لن تضربن علامت مضارع له جزم ورکړي او د را له زبر ورکړي. لن تضربن معنی ده تاسو به هرگز نه وخل کېږئ. تضربن کې به تاسو وخل نه کول، لن تضربن کې. او لن تضربن کې به تاسو نه وخل کېږئ. نو لن تضربن چې هغه د معلوم صيغه وه او لن تضربن هغه د مجهول صيغه ده. معلوم ورته ځکه وایي چې د هغې فاعل معلوم وي او مجهول ورته ځکه وایي چې فاعل نامعلوم وي، نامعلومه ته مجهول وایي. لن تضربن تاسو ټولې ښځې به هرگز تاسو ټولې به هرگز یا مونږ وایو بالکل نه، هرگز نه وخل کېږئ، بالکل به نه وخل کېږئ. ٹھیک شو؟ نو دا درې د مذکر حاضر وي، درې د مؤنث حاضر شوي. لن تضرب لن تضربا لن تضربو او د مؤنث حاضر چې دي لن تضربي لن تضربا لن تضربنا، لن تضربي لن تضربا لن تضربنا. او لن اضربا معنی ده چې زه به هرګز وخل نه کوم، لن اضربا زه به هرګز وخل نه کوم. او چې اوس علامت مضارع دا حمزه دی نو دله به زبر ضمه ورکړي او د را له به زبر ورکړي. لن اضربا زه به هرګز وخل نه کوم، لن اضربا زه به هرګز نه وخلی کېږم، زه به هرګز نه وخلی کېږم، زه به هرګز نه وخلی کېږم. ٹھیک شو؟ او لن نضربا مونږ به هرګز وخل نه کوو، مونږ به وخل نه کوو. او لن نضربا علامت مضارع دا نون دی دله به ضمه ورکړي او د را له به زبر ورکړي. لن نضربا معنی ده مونږ به هرګز نه وخلی کېږو. مونږ به دوه کسان هم وایي مونږ به هرګز نه وخلی کېږو او ډېر کسان هم وایي مونږ به هرګز نه وخلی کېږو. مونږ به هرګز نه وخلی کېږو، مونږ به هرګز نه وخلی کېږو، مونږ به هرګز نه وخلی کېږو. ٹھیک شو؟ نو دا زموږ سره د مجهول صيغې شوې، د نفي تاکید بلند مجهول صيغې شوې. ٹھیک شو؟ نو لن يضرب لن يضربا لن يضربو دا درې د مذکر غایب صيغې دي. لن تضرب لن تضربا لن يضربنا دا درې د مؤنث غایب صيغې دي. نو دا شپږ د مؤنث دا شپږ د غایب شوې، درې د مذکر غایب، درې د مؤنث غایب، دا شپږ د غایب شوې. بیا شپږ ورپسې د حاضر دي، درې د مذکر حاضر، درې د مؤنث حاضر. د مذکر حاضر لن تضربا لن تضربا لن تضربو دا درې د مذکر حاضر شوې. درې د مؤنث حاضر لن تضربي لن تضربا لن تضربنا دا درې د مؤنث حاضر شوې. او لن اضرب لن نضرب دا دوه د متکلم دي. یو ته لن اضرب د واحد متکلم دا الف چې په شروع کې وي لن اضرب. او لن نضرب دا د تثنیه او جمع متکلم دي. نو دا دوه د متکلم صيغې دي. نو دا ان شاء الله مضبوط یاد کو. نو مونږ به بیا ان شاء الله په مخکې په قران پاک کې په حدیثو کې د نفي تاکید بلند والا څومره صيغې دي، کله معروف وي کله مجهول وي هغه به مونږ ته بیا آسان وي. لکه څنګه اوس قران پاک کې بني اسرائیل موسی علیه السلام ته وایي لن نصبر، دا نصبرو د متکلم صيغه ده. مونږ صبر کوو یا به وکړو. لن نصبر مونږ به هرګز صبر نه کوو، مونږ به هرګز صبر نه کوو. نو دا هغه لن نصبر على طعام واحد. بني اسرائیل موسی علیه السلام ته وایي مونږ به په یو قسم خوراک باندې هرګز صبر نه کوو. نو لن نصبر مونږ به هرګز صبر نه کوو. لن اصبر زه به هرګز صبر نه کوم. ٹھیک شو؟ نو دا د نفي تاکید بلند والا ډیر زیات استعمال شته په قران پاک کې په حدیثو کې. نو ان شاء الله دا خو مضبوط یاد کو. دینه پس په ان شاء الله په بل درس کې د امر صيغې زده کو چې مونږ به چاته حکم کو د یو کار کولو حکم وکړو نو هغه به مونږ څنګه زده کو. نو راتلونکي درس پر اجازه غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقيقه الكلام.